السلام علیکم ګرانو کتونکو پروګرام مرحبا رمضان سره ستاسو قربا جمیل اقبال د خیبر ملیج دوبای سنټر نه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. اتیشتمه روژه ده په متحده عرب امارات کې، په خلیجي ممالکو کې او د نړۍ په اکثرو ملکونو کې اتیشتمه روژه ده، په پاکستان کې اوویشتمه ده او د جمعې مبارکه ورځ ده او د خیبر مډل ایسټ روزانه زمونږ د رمضان سپیشل ترانسمیشن کې ستاسو په خدمت کې روزانه ماښام د 4:30 نه شپږو پورې دوبای سنټر نه ستاسو په خدمت کې راځو. نن هم موږ سره میلمانه ومي، ستاسو کال ته به هم سترګې په لار یو، په رمضان به هم خبرې کوو، کار روزګار انډیوالي ټولې خبرې به کوو. خو زو خپله زمونږ همکاره چې کوم ده چې د هغې اتیشتمه روژه څنګه ده او دا روژې پې څنګه تېرېږي. انمول څه حال دی؟ شکر دی سر، تاسو وایئ تاسو څنګه یې؟ خیر خیریت دی؟ الحمدلله. ښه روژو خرابه کړې؟ لږ ډېر د اخرنو روژو لږ تنګ کړي، نور شروع کړل الحمدلله تېر شو. ولې سر دا تاک ورځې دي که نه، تاک شپې دي عبادتونه به کړي. بلکل نو هغې د وجې مطلب خوبونه هم لږ ډسټرب دي. نور خو مونږ مطلب نارملي به سحري کې به مخکې موده شو، بیا به سحري ټایم کې راپاڅېدو، بیا به هم فجر وکړو، بیا به وده شو. خو اوس چې وده کېږو نو سهار مونځ دي، تراویح دي او 12 بجو نه بعد بیا قیام اللیل مونځ چې کوم دی روزانه کېږي که نه، د وجې بلکل دا ټول ټایمنګ ګډوډ شوی دی. نو د آخري روژې لږې زه خو بس صرف دوه پاتې شوې دلته کې. پاکستان کې 3 دي او دلته کې 2 پاتې شوې. اوس چې کوم دی نو چې کوم دلته خو مطلب پاکستان کې خو بالکل ټیم د 28 قریب دی او دلته په متحده عرب امارات کې چې کوم مسافر دي نو هغوی به یقینا چې دې ټیم کې به په کچن کې اړم وي او دغه به چې کوم دی نو خپلو انډیوالانو له خپل فیملي له به د افطار چې کوم دی تیارې کوي. د افطار په دې موقع باندې موږ بار بار وایو چې لکه خامخا خپل چمګاوڼ چاپېرچل د هغې خیال ساتل پکار دی چې ځان له مونږ څه کوو که نه نو خیر دی چې لکه هغې کې لږه حصه چې کوم دی نو ورکړو. بلکل بل چې بیا هغه ویسټ کېږي سر، زیاتر چې مونږ وګورو افطاري کې دومره خوراک نه کېږي، مونږ دومره اوبه وڅښو بس هغې د خېټه ډکه شي. نو هغې د وجې مونږ ته پکار دی چې افطاري نه مخکې مونږ ورکړو، بیا بعد کې مونږ دا ورکړی مې نو ښه وداسې ور هغه خبرې پکې بیا راځي که نه. کله کله زه خپل حوالې سره به خبره کله چې زما کوم د خوښې شی پوخ شي نو بیا زه نه ورکوم. داسې کار شو دا تا د افطاري نه مخکې بله ورځ مونږ یو ځای کې ناستو او یو هلک چې دی زمونږ ګاونډي ولګېده نو هغه پکوړې راړېده، خو د افطاري نه یو 15 منټ بعد نو چې بعد یې راړې نو زما خو ډېرې زیاتې خوښي، خو 15 منټ بعد خو مې بیا نه خوښې که نه. که دا 15 منټ مخکې راوړې مونږ به د 2-3 خوړلې وې که نه. اوس خو کار ګران دی، مزه کېږي دې ځای کې چې تر وروستو د شپې په 12 بجې زړه ته وشو که نه. اکثر زمونږ که ستا خیال نو حریص سره زموږ خلک پکوړې خوري. بلکل صحیح، هغه هم د الو پکوړه ډېر زیات خوند کوي، هغه سره خوند کوي. او دا ته پته راګور دلته چې څوک نوی راشي که نه کتونکو د حریص چې کوم دی نو دې ځای کې ډېر زیات سپیشل سوغات چې کوم د دې ځای دی د خوراک نو هغه لکه حریص دی که نه. دلته حریص او بریاني چې کوم دا هغه ډېره زیاته وي، په دغه کې اهتمام کېږي په افطاره کې خاص کر. نو دا نوی کس چې د وطن نه راشي که نه د هغه یو کال نیم چې کوم دی نو د حریص نه خوښ صحیح ده سټارټ کې یا هغه زمونږ یو ملګری هغه وایي دا خو به زمونږ د حلیم په شان دی، خو مرچکې پکې نشته، پیکه دی که نه. خو بیا چې کله یو 2مه روژه او 3مه روژه پرې راتېره شي که نه نو بیا پې چې کوم دی نو خپل ملګري سره جګړې کوي. داسې ده بلکل سر. ولې چې ما زیاتر خلک کتلي دي چې هغوی څه ولا تړکه ورکوي چې بلکل مرچکې هم پکې واچوي، ټماټر پیاز ورسره تړکه ورکوي، دا د اوس خوړلو شو. بلکې بیخي وایي ټیسټ یې نشته دی او چې بیا لږ ټایم تېر شي نو بیا وایي دسترخوان خالي دی، حریص پکې نشته دی. بلکل. خو نه د هر ځای ګوره مطلب دا دی چې دا د دی سپیشلیټي دی او د دې ځای خوراک دی که نه. نو مطلب دا دی چې ګوره دا مثالي او تړکې او دغه دا خو زمونږ د بر صغیر او د زمونږ چې کوم دا مډل ایسټ دا مشرق والا ملکونه دي نو دغې کې زمونږ چې کوم دی نو دا مثالي او مرچکي او دا نو دا خوند نه کوي چې تر بل چا ټریډیشنل فوډ دی هغه هغسې وساته. صحیح ده آزاد نه دا دوکو سره مونږ کوو دا پکوړې سره یې خورو نو پکوړې هغه مرچکي او مثاله پکې مکس. تاسو حریص چټني سره ټرای کړی دی؟ نه ډېر خوند کوي. هاټ ساس سره ډېر زیات خوند کوي. دا دوه کمبینیشن زه کوم ورسره لږ چیټینګ پکې کوم خو بیا مطلب خوند کوي. بس ما خو صرف پکوړې سره دا کړی دی خوړلی دی. خو بیا هم انیوې کتونکو تاسو دلته کې چې کوم خلک دی نو هغوی خو حریص خامخا پیژني، خو په وطن کې چې کوم یی او تاسو دلته کې راشئ نو خامخا د دې ځای خوراک چې د دې سپیشل ډش دی حریص
او حریص چې کوم دی ډېر په ګرانه تیاریږي لکه د بالکل مطلب دا ډېر ټایم غواړي بالکل او دغه ورته چې کوم دی اور ورته بلیو دا ټوټل چې کوم دی نو اول خو چې کوم دی نو دا غنم خو ټکوي او ورسره چې کوم دی غوښه او بیا هغه غنم او غوښه چې کوم ده د اور او دغه په هغه مکس کوي لکه څنګه چې حلیم جوړیږي که نه بیا هم پیکټس راځي نو هغې خو پیکټس اسانه مطلب یو شارټ کټ شته د دې خو شارټ کټ هم نشته دغه پروسس به کوې دا اوبه به خوشته اول او بیا به چې کوم دی نو دا کوې نو ډېر زیات ډېر ټایم پې لګي لږ ټایم پې نه لګي شارټ کټ شته خو د دې نشته د دې به پوره سکریچ نه شروع کوي بالکل د دې نه به شروع کوي خو بیا هم ډېر زیات مزه کوي بالکل سر او ډېر چې کوم دی نو سمپل او صحتمند او هیلدی بالکل اور دې روزه کې خو ډېر زیات خوندو کو هریس ولې چې موسم هم یخو او بیا به چې ګرم ګرم هریس په دسترخوان او په افطاري ټایم کې به چې کله به چټي و زموږ مطلب افس کې به افطاري نه و نو کور کې به نو بس زما به وسم دا چې اوکې هریس صحیح نن چې زموږ ور کوم ډېر خلک ته کنه لکه خاص کر یوي ولا نه د خودت خو قبل ځای کې څوک پروګرام ګوري هغه له مکمل خلې کې وبرایستي هغه وایي چې د هریس په ټرایکول غواړي صبح ګوري لګي سوشل میډیا موږ په خپل هم د دغه ټایم کې چې کوم دی چې کله یو 2 غنټې پاتې 3 غنټې لکه څنګه اوس ټایم پاتې لري کنه نو دې ټایم کې چې کله د خوراک خبرې کیږي نو هغه سړی باندې ډېرې ښې لګي لکه و موږ سره کتونکو پروګرام کې میلمانو مې زموږ په شیشه باندې تاسو د ټلیفون شمیره هم ګورئ نو خامخا کال به هم کوئ ورسره چې کوم دی انمول او موږ سره خبرې کوئ زموږ میلمانه چې کوم دی را روان دي هغوی سره به هم خبرې کوو او زموږ مرستیال چې کوم دی د پروګرام بینک آف خیبر زموږ خپل بینک آف خیبر وہی اسپیڈی ریمیٹنس تھرو بینک آف خیبر کیونکہ بینک آف خیبر جانتا ہے کہ کوئی پردیس میں ہے مگر اس کا دل اپنے دیس میں ہے تو نو د خیبر ډېر زبردست آفر راوړی دی ستاسو دپاره په رمضان کې روزانه په بنیاد باندې چې د لکی ډرا ده په هغې کې نقد انعامونه دي او دا انعامونه د چا دپاره دي دا د هغه خلکو دپاره دي چې کوم په لیګل چینلز باندې تاسو که هر یو ایکسچینج باندې منی ایکسچینج باندې خپل وطن ته پیسې ولېږئ او یقینا په روژه کې خلکو ډېرې پیسې لېږلي دي نن سبا اختر له خلک ډېرې پیسې لېږي نو چې پیسې لېږئ نو هغه تاسو په هر یو ایکسچینج ولېږئ خو صرف هلته کې ستاسو چې چا ته یې لېږئ که هغه خپل پیرنټس ته لېږئ که خپل کور والا ته لېږئ که بچو ته رونو خویندو هر چا ته ملګرو ته لېږئ نو هغوی ته وایي چې تاسو دا پیسې د بینک آف خیبر اینی برانچ نه قریبي برانچ نه تاسو دا وصول کوئ چې کله دا پیسې ستاسو دا ریمیټنس د خیبر بینک د اینی برانچ نه په پاکستان کې وصول شي نو تاسو ایلیجیبل شوئ دغه لکی ډرا ته چې کوم د روزانه په بنیاد کېږي او هغې کې مختلف انعامات دي هغې کې کیش انعامات دي او یقینا چې خیبر پښتونخوا خپله صوبه ده بینک آف خیبر خپل بینک دی نو خامخا خپل بینک سپورټ کول پکار دی او دوی چې کوم دا زبردست آفر دی د دې نه فایده اوچتول پکار دی او چې کوم کیش انعامات لکی ډرا د ډیلی بنیاد باندې د هغې هم حصه جوړه شي نو انمول پیسې به لېږي په خیبر بینک کې به وصولو بالکل همداسې ده سر ما خالي هغوی که نه یو لالچ په طور مې لېږلی وی چې هغه ماته ګفټ میلاوی شي صحیح ده ګفټ ده په وجې نور خو فیملي زما ټوله دلته ده نو څه ضرورت نه خو بس هغه ګفټ هغه وي که نه چې هغې د وجې او ستاسو خو دلته ده خو چې چا فیملي هلته ده یو خامخا پیسې لېږي چې کوم دی به اختر له او منتلی خامخا خلک خرچې له پیسې لېږي بالکل منتلی خو دلته نه ځي او د خیبر بینک آف خیبر نوم هم سړي باندې خوږ لګي بینک آف خیبر بالکل خپل لګي کنه ګوره زموږ اوس یو صوبه ده خیبر پښتونخوا بیا هم چې کوم دی نو ای وی ټي خیبر بیا چې کوم دی نو بینک آف خیبر نو دا ټول خپل لګي نو خامخا خپل بینک آف خیبر باندې په هر یو ایکسچینج تاسو پیسې ولېږئ خو وصول یې هلته کې په اینی برانچ اف بینک آف خیبر کې کوي نو تاسو ایلیجیبل شوئ لکي ډرا ته نو خامخا چې پیسې لېږئ نو مینوال ته وایي چې هغه په خیبر بینک کې وصول کړي یقینا چې د دوی سروس هم ډېر زیات ښه دی ډېر زر چې کوم دی نو هغه پیسې تاسو ته هلته ودن سیکنډز میلاویږي خو ورسره دغه لکي ډرا چې کوم ده په دې کې ستاسو انعامونه هم چې کوم دی راوتېدی شي کتونکو پروګرام دی مرحبا رمضان او انمول هم وایي چې زه د اخر کې د روجو لږه ګډوډه کړې یم خو الله دې ورته خیر وکړي بس 2 ورځې پاتې دي که نه دا به خدای تېرې کړي او زموږ په ژوند کې ډېرې زیات رمضانونه راغله او دغه چې کوم دی دا لایف داسې تیزی سره روان دی لکه دا رمضان ما څومره چې مطلب هوش مطلب زه غټه شوې یم زه ګورم دا ټولو نه زیات تیز تیر شو دا تیز ډېر زیات ولې چې هغه شروع مطلب ما خلاص ما سره خبره کوله بله په شروع یو هفته لګېده چې اوکې دا اوس پوره میاشت پاتې ده
مال هفته تېره شو هغې نه بعد بیخي پته یې ونه لګېده دومره زر تېر شو. صحیح او داسې یو بل هم زما چې کوم دغه دی ایکسپیرینس ته زما چې لکه بیروزګار سړی نه لکه فارغ استا چوټیانی یا سکول چوټیانی یا سی او ته ټول رسکور کی نو دغه کستا د ټیمو ګدګد ښکاری لکه خاص کر رمضان کنه چوټیانی کور کې بس خوب دا مصروفیات نه دي لکه مختلف کنه چې هغه کې ته آفیس ته لاړ شي کار پکې وکې پروګرام پکې وکې نو دې سره چې کم دی نو دغه ټایم بیا ډېر زیات چې کم دی نو دا کېږي کنې دې مصروفیاتو ځان له نقصان هم دی او دغه فری چې کم دی نو کې هغه عباداتو ته لږ زیات اوزګاري خاص کر نو کتونکو د عباداتو میاشته د لوټ میاشته په ختمېدو ده اخیری 2 ورځې چې کم دی تقریبا دلته زموږ په یوې کې پاتې دي 3 ورځې تقریبا په پاکستان کې پاتې دي روزې د برکاتو نه فایده اوچته کوي دغه ثوابونه وګټئ او د خپل ځان خپل چاپیرچل او د ضرورتمندو خلکو خیال وساتئ کتونکو وخت شوی د ولنډې دمې جی کتونکو پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی د دمې نه پس او د دمې نه مخکې مونږ انمول تاسو ته هرکلی ووایو زموږ میلمانه هغه ټیم کې نور رسېدلي زموږ پروګرام کې همیشه د رمضان سپیشل ټرانسمیشن کې مونږ سره همیشه دلته کې چې کلمیشت میلمانی او د جمعې پر ورځ باندې بیا زموږ سپیشل میلمانه چې کومي چې کوم هغه کاری صاحبان او یا نعت خوان او یا مختلف عالمان چې کوم دي موږ سره د جمعې پر ورځ نن د جمعې مبارک ورځ ده او بالکل د رمضان اخیری جمعه ده ولې چې 28م رمضان دی نو خپل میلمانه به اول چې کوم دی معرفي کو صحیح دی نو علي کاری محمد صاحب زمونږ اولنې میلمه هرکلی ته وایو علي کاری صاحب چې پروګرام ته راغلی جزاک الله خیر یو جهان مننه تاسو موږ ته ځل بیا موقع راکړه او د ایویټي خیبر میډل ایسټ چې څومره ملګري اوس مو په شیشه باندې ګوره هغې ته ټول علم اسلام ته د رمضان آخری جمعۃ الوداع مبارک ہو. ډېر مننه علی کاری صاحب. ہمارے دوسرے مہمان ہمارے خاص دوست جو متحدہ عرب امارات میں مقیم ہے بہت خوش حواس ہے زبردست نعت خوان آصف محمود صاحب بہت بہت شکریہ سر پروگرام مرحبا رمضان تشریف آوری کا. جی سب سے پہلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر آپ نے ایک بار پھر ہمیں مدعو کیا. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھیں اور رمضان کی مبارکباد آپ کو جمعۃ الوداع کی مبارکباد اور تمام پردیسی لوگ جو مڈل ایسٹ میں اور جہاں جہاں بستے ہیں سب کو ہماری طرف سے رمضان کی خوشیاں مبارک اور آنے والی عید کی خوشیاں مبارک. بہت بہت شکریہ آصف محمود صاحب. کتونکو پروګرام مرحبا رمضان دی او زموږ خوش قسمتي ده چې داسې کاري صاحب هم موږ سره ناستي نعت خوان هم ناستي او زموږ د کتونکو هم چې کوم دی خوش قسمتي ده چې رمضان وي روژه وي او داسې روح پرور محفل وي که نه او چې داسې شخصیات سره ناستي نو یقینا چې بیا جوړیږي نه چې موږ انمول ډېرې خبرې وکړو کوشش وکړو چې لکه هغوی له چې کوم دی زیاته موقع ورکړو. نو الکاري محمود صاحب زموږ خیبر میډل ایسټ شیشه ستاسو ده زموږ کتونکي چې کوم دی تاسو ته نظر او غوږ دي نو ستاسو نه به چې کوم دی غواړو چې څه ووایي. بالکل زموږ پروګرام اوس به تلاوت نه وکړو انشاءالله بیا مخته پروګرام وړاندې کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم صدق الله العظيم. ډېره مننه الکاري محمد صاحب. یقینا چې رمضان دی اتیشتمه روژه انمول او مونږه خوش قسمته یو چې دی راسره ناست دي او د کاري صاحب نه پس چې کوم دی نو ضروري ده چې آصف محمود سره طرف ته لاړ شو. آصف صاحب درخواست ہے کہ ہمارے جو سامعین ہے جو ناظرین ہے ان کے لیے آپ بارگاہ الہی میں نعت رسول مقبول کا ہدیہ پیش کریں. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے. وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے. وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے. اور جو پوچھا نبی نے کہ گھر کچھ بھی چھوڑا، تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. ہاں جو پوچھا نبی نے کہ گھر کچھ بھی چھوڑا، تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا. وہاں مال و دولت کی کیا ہے ضرورت، وہاں مال و دولت کی کیا ہے ضرورت، جہاں جان لٹانے
کو جی چاہتا ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے، اور جہاد محبت کی آواز گونجی، جہاد محبت کی آواز گونجی، کہا حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنی اجازت اگر دو تو جام شہادت، اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں پہ سجانے کو جی چاہتا ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے، اور ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم، ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم، تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑوں کا عالم، اشارے میں آقا، اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا، اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جانے کو جی چاہتا ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے۔ جزاک اللہ جزاک اللہ۔ وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہاں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے۔ بہت خوبصورت، بہت اعلیٰ آصف محمود صاحب۔ یقیناً ہمارے ناظرین نے بھی پسند کیا ہوگا آپ نے جس انداز سے یہ ہدیہ نعت پیش کیا، تو یقیناً ہمیں بھی بہت خوشی ہوئی، ہمارے ناظرین نے بھی بہت اس کو سراہا ہوگا۔ کتونکو وخت شوی دی لنډې دمې موږ سره اوسئ، ستاسو په خدمت کې بیا حاضرېږو۔ ویلکم بیک ټو مرحبا رمضان، یو ورکوټې شان دمې نه بعد واپس راغلو. الکاري صاحب زما تاسو سره یو کوشن دی، مطلب تاسو چې دا رمضان شروع شوی تاسو راغلی پیله روژه باندې، اوس الحمدلله ماشاءالله روژې هم ختمې شو، 2 روژې پاتې شو، نو دا راته وایي ستاسو دا روژې میاشت څنګه تېره شوه، څنګه مطلب څه به ویل غواړئ په دې؟ بالکل اوله رمضان چې مو راغلی و، او که وګورئ د غونډ کال سړی انتظار کوي چې یاره رمضان به راځي، رمضان کله دی، او مسلمانان دې ته خوښېږي چې یاره په دې کې به مو عبادت کوو، ذکر اذکار به کوو، په دې چې په دې کې تا ته اجر ډېر زیات میلوي. نو رمضان ته چې خلکو څومره انتظار کوو، هغه چې څومره تیزي سره راغی، هغې تیزي سره دغه د لاړم،
او نن ماشاءالله 28 رمضان ده. رمضان کې ون روټین تقریبا د خلکو بدل شي، عبادات ته او ذکر اذکار ته او معاملاتو کې لږ خواله راشي که نه، نو موته پکار ده چې د رمضان نه بعد هم دا شیزونه دغې غوندې کنټینیو کړو. او چې څنګه مو اوله پروګرام کې خبره کړې وه چې دلته په اماراتو کې دی خصوصا د رمضان نه پهله چې کوم انتظامات کیږي، نو یقینا د دې حکومت شکریا ادا کول پکار ده چې د کوم سہولیات ورکړ د عوامو ته، خاص کر د مسافرو وړونو ته چې د کوم د دې افطاري سیسټم ماشاءالله لا چې کومه ده په نور ځایونو کې مثال د افیس ټایمینګ یې کم کړو چې یاره خلکو باندې زور نه 8 غنټې کار د شپږو ته شه، چې د چا د پوسیبلو چې نایټ کې کولی شي هغې کار د نایټ ته شه د ورځې نه، نو دا لکه اپریشیټ کول پکار دي او یقینا د نه ډېره خلکو فایده هم واخیسته. رمضان چې څنګه راغی او بس اوس په اختتام باندې ده، نو بس دا حقیقت ژوند مخته روان ده او موته پکار دی چې یاره مو د وخت قیمتي کړو. د وخت د برف مثال ده، برف چې پروت ته نو هغه لکه دغسې ختمیږي، نو که تا اوبو کې واچو اوبه ته یې سړې کړې یخې دې کړې نو تا د برف نه فایده واخیسته، او که تا مثال استعمال دې نه کړو نو د برف به دغسې ضایع شي. نو دا مثال د ژوند ده، ښه کار کول پکار دي. د رمضان نه بعد هم مسلمانان چې کومه ده رمضان ختمیږي اسلام نه ختمیږي، مسلمانان شته اسلام شته، نو کوشش کول پکار دي چې د کوم ښه کارونه مو دا سوچ کو چې یاره مو ته به ثواب میلویږي، دی به د رمضان نه بعد هم ثواب میلویږي، نو دا شیزونه چې دي دا کنټینیو کول پکار دي. جمعتونو کې حاضرۍ کمې شي بیا جی بس دا یو سیټ بیک دی که نه چې رمضان نه بعد بیا لږ لږ حالات چې کومه د هغه بدلېږي او یوې هفتې بعد بیا ماحول بیخي چینج شي. دغه نه دی پکار، بالکل دا نه دی پکار، وقت قیمتي کول پکار دي. نو آصف محمود صاحب آپ کی طرف آئیں گے، اور اکثر ہم جو بھی مہمان یہاں پہ آتے ہیں تو ہم بات کرتے ہیں کہ یہاں پہ یو اے ای میں جس طرح اہتمام ہوتا ہے کہ ہم ڈیوٹی آورز کم ہو جاتے ہیں، جو بھی امپلائیز ہیں ان کے ساتھ تھوڑی نرمی برتی جاتی ہے، صبر کا مادہ جو ہے یہاں پہ بڑا زیادہ وہ ہوتا ہے، کیونکہ یہ جو رمضان کی وہ جو روح ہے نا اس پہ یہ زیادہ سمجھتے ہیں یہاں پہ یو اے ای کے لوکل. افطار باکسز یہاں پہ بچے، خواتین اور عمر رسیدہ افراد یہ ٹریفک سگنلز میں ہم کو ملتے ہیں جو ہماری جیسے غریبوں کے لیے کھڑے ہوتے ہیں کہ ہم ان کو افطار باکس دے دیں. یہاں پہ اور بھی جو خیرات، صدقات، زکوٰۃ اور یہ جو ان کا جو یہ ہے نا یہ اہتمام جو صدقات اور خیرات کا جو یہاں پہ ہوتا ہے، تو یہاں دنیا کے دوسرے ممالک میں یا جس طرح اپنے ہمارے ممالک میں وہ نہیں دیکھنے کو ملتا. تو کس طرح کمپیئر کرتے ہیں؟ اور یہاں پہ ہم نے ایک اور چیز بھی نوٹس کی ہے، کوئی بندہ یہاں سے بے شک چلا جائے اس کی پھر بھی خواہش ہوتی ہے کہ وہ رمضان کے لیے یہاں پہ واپس آ جائے اور رمضان کا مہینہ یہاں پہ گزارے. تو اس پہ بات کریں. جی ماشاءاللہ بہت اچھی باتیں آپ نے خود ہی کر دی ہیں. میں اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالنا چاہوں گا کہ جیسا کہ آپ نے کہا کہ رمضان شروع ہوتا ہے اور یہاں پہ اہتمام شروع ہو جاتے ہیں، بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اہتمام رمضان کے آنے سے کافی پہلے شروع ہو جاتے ہیں. جو خیمے لگتے ہیں وہ 10-15 دن پہلے ہم دیکھتے ہیں، جہاں جہاں پہ انہوں نے لوکیشنز دی ہوئی ہوتی ہیں وہاں پہ خیمے لگ جاتے ہیں، اور ڈیوٹی آورز میں ای میلز آ جاتی ہیں لوگوں کو کہ بھائی یہ آپ کی ڈیوٹی آورز ہیں، 8 گھنٹے سے 6 گھنٹے کر دیا جاتا ہے. اور یہ صرف مسلمز کے لیے نہیں ہے، نان مسلمز کے لیے بھی ہے. کتنا اچھا میسیج ہے، کتنا اچھا میسیج ہے کہ یہ پورے یو اے ای کے لیے یہ لا بنا دیا ہے کہ رمضان میں 6 گھنٹے آپ جو ہے وہ ڈیوٹی کریں گے. اب اس کا فائدہ نان مسلم کو بھی ہو رہا ہے اور مسلم کو تو ہو ہی رہا ہے. صحیح بات. تو یہ ہمارے دین میں بھی ہے کہ رمضان میں اپنی مشقت کو کم کر دیا جائے، اس لیے کہ آپ عبادت میں تھوڑا زیادہ وقت اپنے آپ کو عبادت میں تھکا سکیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کر سکیں. تو الحمدللہ اس میں عرب امارات کے جو یہاں پہ ہیں جو سنبھال رہے ہیں اس کو عرب امارات کو، وہ اس مبارکباد کے مستحق ہیں ماشاءاللہ کہ وہ ان چیزوں کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں. ورکرز کا خصوصی طور پہ ان کی ٹائمنگز چینج کر دی جاتی ہیں. اب ارلی آورز ان کو دیے جاتے ہیں رمضان میں کہ وہ 6 بجے 5 بجے ایون میں نے دیکھا ہے کہ ڈیوٹی سٹارٹ ہو رہی ہے، 6 گھنٹے 11 بجے گھر آ رہے ہیں، 12 بجے گھر آ رہے ہیں. آگے ان کو انف ٹائم مل رہا ہے سونے کے لیے، ان کو ٹائم مل رہا ہے اپنی افطاری بنانے کے لیے. اور اس کے بعد جیسے آپ نے ذکر کیا کہ افطاری بانٹنے کا یہاں پہ جو خصوصاً اہتمام ہوتا ہے، افطار باکس
اور افطار باکس میں نے خود پرسنلی وہ دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ اس میں اتنا کچھ ہوتا ہے کہ ایک بندے سے بڑھ کے ہوتا ہے. اور اس میں یہ نہیں ہوتا کہ مطلب اس میں کچھ ایسی چیزیں ڈال دیں کہ چھوٹی موٹی چیزیں ڈال دیں کہ لے کے سستی چیزیں ڈال دیں, نہیں, اچھی سے اچھی بریانی, اچھے سے اچھا پانی, لسی, جوس, کھجوریں, فروٹ, یہ چیزیں آپ کو ملیں گی. اور ایک تو میں نے ویڈیو دیکھی کہ اس میں کچھ شیوخ ہیں جو کہ ساتھ میں پیسے بانٹ رہے ہیں. ایک تو وہ ایک ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ باکس کے اندر پیسے, اب اس میں کیا حقیقت ہے یہ تو اللہ ہی جانتے ہیں, مجھے تو لگتا ہے کہ اس میں حقیقت نہیں ہے, وہ خود ہی لوگ پیسے ڈال کے ایسے شو کر رہے ہوتے ہیں. لیکن جو میں نے ویڈیو دیکھی کہ کچھ شیوخ ہیں جو کہ پیسے ساتھ میں بانٹ رہے ہیں, مطلب ساتھ میں باکسز دے رہے ہیں اور ساتھ میں بانٹ رہے ہیں. تو یہ دینے کا, صدقات دینے کا, خیرات دینے کا ویسے بھی یہاں پہ زیادہ رواج ہے, لیکن رمضان میں اس چیز کو بڑھا دیا جاتا ہے. کھلے دل سے وہ بانٹ رہے ہوتے ہیں, بڑی خوشی ہوتی ہے دیکھ کے ماشاءاللہ. اور لوگ سیراب ہو رہے ہوتے ہیں ان سے, مسجدوں کے باہر لائنیں لگی ہوئی ہیں, خیموں کے باہر لائنیں لگی ہوئی ہیں, آتے ہوئے بھی ہم نے ابھی بھی دیکھا ماشاءاللہ لائنیں لگی ہوئی ہیں اور سب بانٹ رہے ہیں, سب وہاں سے لے رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کو مزید عطا فرمائے. آپ نے ایک بات کی کہ ڈیوٹی آورز جو ہے نا, کوئی رمضان کوئی روزے رکھ رہا ہے یا نہیں رکھ رہا ہے, کوئی مسلم ہے نہیں ہے, سب کے لیے وہ ورکنگ آورز کم کر دیے ہیں. تو یہ ایک اچھا میسج ہے. دوسرے یہ جو لائنز لگے ہیں, جو پکوان بٹتے ہیں, جو حریص اور بریانی وغیرہ, اس میں بھی کوئی بھی نہیں پوچھتا کہ آپ کون سے نسل کے ہو, آپ کون سے ملک کے ہو, آپ کون سے ریلیجن کے ہو, بلکہ وہ بانٹ ہی رہے. تو یہ بھی بڑا اچھا ایک بالکل ایسا دیکھیں, یہ یو اے ای ایسا مطلب ملک ہے کہ جہاں پہ ہر نسل, ہر مذہب کے لوگ جو ہے وہ رہ رہے ہیں اور بغیر کسی لڑائی جھگڑے کے رہ رہے ہیں, جو کہ ایک ناممکن بات سی لگتی ہے انسان کو. کہ آپ دیکھ لیں کتنی کلیشز ہوتے ہیں, مذہبی کلیشز ہو گئیں, اپنے جو ہے وہ کلچر کی لحاظ سے لوگ دیکھ لیں کیسے. لیکن یہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک روم میں پاکستان سے, انڈیا سے, انڈونیشیا سے, فلپائن سے ایسے لوگ آپس میں رہ رہے ہوتے ہیں اور ان کا بھائیوں سے بڑھ کر پیار ہوتا ہے. کوئی ایک دوسرے کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ پیار کا. اور یہاں پہ میں نے دیکھا ہے کہ نان مسلمز جو ہے وہ بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں, افطاریاں بانٹ رہے ہیں. مطلب نان مسلمز بھی اپنا جو ہے یہاں پہ کردار ادا کر رہے ہیں, وہ بھی افطاریاں بانٹ رہے ہیں, اور مسلمان بھی ان کے گھروں میں افطاریاں بانٹ رہے ہیں. ابھی ایسا ہوتا ہے بلڈنگز ہیں اس میں سب تو مسلمان نہیں رہ رہے ہیں, تو اب وہ جب افطاری بانٹتے ہیں سب کے گھر میں جا رہی ہے اور وہ اس کو خوشی سے لے رہے ہیں, خوشی سے وہ کھا رہے ہیں. تو یہ ایک بھائی چارگی کا جو یہ میسیج اور یہ ایک ہیومینٹی کا جو میسیج مطلب یو اے ای سے جاتا ہے ملک کے, دنیا کے میرے خیال میں کسی کونے سے یہ میسیج ہمیں نہیں ملتا. صحیح ہے. ایک لطیفہ جو ہے ذہن میں آیا, یہ جو ایک دوست فرما رہے تھے کہ یار میں دبئی آیا پہلی دفعہ, تو میں نے کدھر دیکھا کہ ایک بلی اور چوہا ساتھ میں کھیل رہے تھے نا. اچھا, میں نے ادھر سے اندازہ لگایا کہ یہ جھگڑا یہاں پہ کیوں نہیں ہوتا, کیونکہ سب کا پیٹ بھرا ہے اور کھانا بہت پورا من جگہ ہے یہ. تو جو ہے اصل مسائل کی جو جڑ ہے نا, وہ اکثر یہ کھانا اور جو غربت اور یہ چیزیں ہے, یہ بھی آ جاتی ہے بیچ میں. دلته کې اخترم رانږدې دی که نه, 2 ورځې دي او د اختر تیاریانې روانې دي, او مونږ ګورو لکه مونږ خپل ځان دپاره یا د خپلو بچو دپاره اهتمام کوو د کپړو, د سپلو, د اختر د تیاریانو. نو په کار دا ده چې په دې اختر کې په دې باندې خبرو کوي چې موږ خپل رشته دارانو کې یا خپل چم گاوڼ کې چې کوم ضرورتمند خلک دي هغه هم په دې اختر کې او په دې روژه ماتي کې ځان سره شریک کړو. بالکل د ډیره اهمه خبره وکړه. د عید موقع چې کومه ده د ډیره یو لکه په اسلام کې بیا د مسلمانانو دپاره ډېر اهم تهوار دی, او دا هغه ورځې دي چې د الله طرف نه مو ته اجازت دی چې هره مو خوشحالي وکړو. بیا د رمضان چې دی دا خو د الله طرف نه مو دپاره یوه تحفه ده چې مو 30 دن روزې ونیولې او هغې نه بعد اوس موږ ته د الله نه لکه انعام میلاو شو. نو د عید په ورځ باندې روزه نیول هم چې کومه ده دا ټیک کار نه دی. نو خپلې بچو له مو لازم خبره ده چې ځان له خپلې بچو له مور پلار له وړونو له چې کومه د عید نه پهله تیاریانې کوو, شاپینګونه کوو, نو مو ته دې شي خیال پکار ده چې یاره مو په چم ګاونډ کې په رشته دارو کې چې کومه ده داسې کسان چې هغه یتیمان دي, لا داسې چې ښځې دي چې هغه کونډې دي, لا داسې میندې دي چې د هغې مثال عمرونه زیات دي او بچي وړه دي, لا مشران بچي شته نه مو وطن کې خدا شي زیات دی, الله د معافي وکړي. د ځوانانو جنازې مو هره ورځ وینو, نو هغه کسان چې لکه پاتې نه شي یا بېروزګاره دي, څوک یا بېروزګاره دي, او د هغې خیال ساتل پکار دي چې لکه مثال
هر سړی د خپل خپلوانو خیال وساتي نو دې سره به لکه مجموعي طور باندې غونډو خلکو ته د عید خوشحالۍ چې کومې خوشحالۍ دي هغه میلولو موقع میلاو شي. مو لکه کې یو دا مصیبت دی چې یاره دا چیزونه خاصه کم کوي چې بیا کوي هم نو بیا د خپلو کسانو سره کست کوي بیا به په دریم کلي کې کسان یې هغې له به ورکوي خپل تربور له چم ګاونډ ته به یې نه ورکوي. دا چیزونه هم ټیک نه دي. اول شی چې کومه ده که صدقه کې که څه کې نو هغه خپلوانو نه به سټارټ کړي چې د تا کوم نږدې خپلوان دي هغې حق ته د هغې حق ته د ګاونډیانو حق ته هغې نه بعد بیا ستا ملګري دي بیا چې کومه ده د سرکل داسې وږدېږي او د پرې به هم خبره دا وکړي چې لکه په رمضان کې چې کومه د زکات فطر په غونډه مسلمانانو باندې دی نو هغه د عید المانځه نه پیله د هغې ادا کول چې کوم دي هغه ډېر ضروري دي. نو ځینې ملګري دا تاخیر کوي چې د عید المانځه راسې تاخیر وکړي دا شی ټیک نه دی. دا اول ورکول پکار دي چې کوم غریبانان دي چې هغې ته حق میلاو شي او هغه د عید دپاره څه تیاریانې وکړي. د امارات چې کومه سرکاري سطح باندې کوم هغه راغلی د هغه 25 درهم پر هیډ ده. نو دلته چې کوم ملګري دي لکه دلته ماشاءالله حالات ټیک ټاک دي نو دا ملګري دا هم کوی شي چې یاره دا یو کمرې کې 15 کسان اوسېږي نو بی 25 د دې کسانو وله میلاو کړه او هغه کلي وطن کې چېرته غریب ته مسکین ته ولېږلې نو هغې دپاره به دا شی لکه ډیر زیات شي لکه بیله چې 25 چاته ورکړي هغه به دومره شي نه که د څلورو کسانو وله ته 2500 ورکړي او نو هغې به پیسو وشي او د تا به پیسو هم ونه شي لکه 25 درم تا نه جسټ کټینګ وشي که نه د دې شیز ډېر زیات خیال پکار ده دومره لیټ کول یې نه دي پکار د عید المنځه لکه یو حد ده څنګه چې د لمانځه قضا کولو یو ټایم یې که نه نو دا هغه ده چې څنګه اذان نه بعد لمونځ کې نو پکار ده چې په رمضان اول ورځو کې کني په درمیاني عشره کې کني په آخري عشره کې لازم د شی ورکړه شي چې غریبانو ته خپل حق ورسي. ډېر زبردست جی. القاری صاحب و آصف محمود صاحب کی طرف چلیں گے. آصف محمود صاحب عید کی آمد ہے مطلب ہے کہ 1-2 دن ہے اور ہمارے جو ہے یہاں پہ جو خوشی منانے کا طریقہ ہے تو وہ بڑا وہ اگر یہ کیا فائر ورکس ہوتا ہے وہ بھی ایک پرمیٹڈ اس کا پرمیشن ہوتا ہے ایک سیف جگہ میں ہوتا ہے اور کبھی ہم نے نہیں سنا کہ کسی فائر ورک سے کسی کو نقصان ہوا ہے. لیکن ہمارے جو ملک میں خوشی منانے کا طریقہ ہوتا ہے اکثر وہ خوشی غم میں بدل جاتی ہے. خواہ وہ بارات ہو شادی کی خواہ وہ عید کی رات ہو ہوائی فائرنگ ہوتی ہے خواہ وہ کچھ ہو. ابھی پرسوں میں دیکھ رہا تھا تو وہ تراویح کے دوران ایک پولیس والا لگا ہوا تھا اس کی ویڈیو آئی تھی کہ بچے مطلب تراویح میں پٹاخے پھوڑ رہے ہیں. صحیح ہے. تو میں نے یہ سنا ہے کہ بچے اگر مسجد میں پیچھے شور کرے تو ان کو زیادہ وہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ان کی وہ عادت نہیں چھوٹنی چاہیے مسجد سے. لیکن اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں اور یہ ہوائی فائرنگ خاص کر عید پہ شادی پہ اور اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ خوشی جو ہے وہ غم میں وہ گولی آ جاتی ہے کسی کے اوپر تو شادی کا غم جو ہے وہ شادی کا جو گھر ہوتا ہے جو خوشی کا موقع ہوتا ہے وہ غم میں تبدیل ہو جاتا ہے. تو میں چاہوں گا کہ ہم ہمارے یہ خیبر مڈل ایسٹ کے پلیٹ فارم سے ہمارے پاکستانیوں کو پیغام جانا چاہیے کہ یار خوشی کو خوشی کی طرح منائیں نہ کہ اس میں رسک اٹھائے اور وہ بعد میں پشیمانی اور غم کا باعث بنے. جی بالکل بہت اچھی بات کی آپ نے کہ یہاں پہ خوشی کے تہوار یہاں بھی منائے جاتے ہیں اور بہت احسن طریقے سے منائے جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کہ فائر ورکس اور جتنی بھی چیزیں ہیں پرمیٹڈ اور ایک لوکیشن ان کو اسپیسیفک لوکیشن پہ وہ جو ہے وہ چیز منائی جاتی ہے. تو یہاں پہ بالکل کوئی ایسا انسیڈنٹ ہوتا نہیں ہے کہ جس سے کسی کو نقصان پہنچے اور یہاں پہ جو خوشی ہے وہ خوش کر کے منائی جاتی ہے. لیکن ہمارے ہاں جو ہے وہ دوسروں کو تنگ کر کے دوسروں کو مطلب ابھی دیکھ لیں کہ یوم آزادی آ گیا 14 اگست کو آپ دیکھیں کیا ہوگا. ہر بچے بڑے کے پاس جو ہے باجا اٹھایا ہوا ہوگا. کسی کا خیال نہیں ہوگا کہ کوئی بیمار ہے کوئی سو رہا ہے کہ کوئی کس حالت میں ہے. بس باجے بجا کے دوسروں کو تنگ کر کے ہم نے اظہار کرنا ہے کہ ہم آزاد ہیں جو کہ ٹھیک نہیں ہے. دوسروں کو جب آپ تنگ کریں گے تو آپ کو گناہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو خوشی کو منائیں. خوشی کو کہتے ہیں کہ خوشی کی طرح منائیں کہ پتہ لگے کہ یہاں پہ خوشی ہے
نہ کہ غم ہے. بالکل ہوائی فائرنگ. اور دوسری یہ بارات میں اگر آپ نے دیکھا ہوگا جب بارات جا رہی ہوتی ہے اوور اسپیڈنگ کی وجہ سے بارات کے دوران بہت ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں اور اس میں لوگ زخمی ہو جاتے ہیں, اموات ہو جاتی ہے. بالکل ایسے, بلکہ اکثر اوقات تو یہ بھی سنا گیا ہے کہ بارات میں اوور اسپیڈنگ کی وجہ سے یا ایسے کچھ غلط حرکات کی وجہ سے دولہا دلہن جو ہے وہ ان کی ڈیتھ ہو گئی. ایسے بھی واقعات سننے میں آئے کہ جو خوشی جن کی وجہ سے خوشیاں منائی جا رہی تھیں وہی وہ ماتم میں جو ہے وہ گھر بدل گئے. تو اس خوشی کا کوئی فائدہ نہیں جس میں آپ اتنے اوور ایکسائٹیڈ ہو جائیں کہ جس میں آپ کو پتہ ہی نہ چلے کہ آپ کیا ہیں. تو ان چیزوں کے نقصان کر رہے ہیں. تو آپ دیکھ لیں کوئی بھی تہوار ہوتا ہے وہاں پہ, مطلب وہ چھوٹے چھوٹے بچے وہاں پہ ویلنگ کر رہے ہوتے ہیں. 14 اگست ہے, کوئی بھی ایسا موقع ہے, آپ نے دیکھا موٹر سائیکل پر ویلنگ ہو رہی ہوتی ہے. تو اس کا مطلب ذمہ دار ہم لوگ خود ہیں کہ ہم خود جو ہے نا اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں. ہمارا مذہب جو ہے دین اسلام ہمیں وہ بھی احتیاط کی تلقین کرتا ہے کہ مطلب آپ کی کسی ایکٹ سے آپ کا یا کسی سامنے والے کا نقصان نہ ہو, آپ اس طرح کا وہ کریں گے. جی آپ اپنی جان کے بھی محافظ ہیں, دوسروں کی جان کے بھی محافظ ہیں. تو بالکل حدیث شریف کا مفہوم ہے جس نے ایک جان بچائی گویا اس نے انسانیت کو بچایا. ٹھیک ہے, تو اس لیے اگر آپ کسی کو نقصان پہنچا رہے ہیں تو وہ بھی انسانیت کو نقصان پہنچا رہے ہیں نا. تو آپ اپنا بھی خیال کریں. اب ایکسیڈنٹ میں کیا ہوتا ہے, غلطی آپ کی ہوتی ہے لیکن اس کی وجہ سے کتنے اور لوگوں کو نقصان پہنچتا ہے. تو اس لیے ہماری طرف سے خیبر مڈل ایسٹ کی طرف سے جو ہے وہ یہی میسج ہے تمام ممالک کی طرف سے, خصوصاً ہمارے پاکستانیوں کے لیے, کہ بھائی خوشی کو خوشی کر کے منائیں, نہ کہ ایسی خوشی منائی جائے کہ جس میں کوئی ایسی جاہلانہ حرکت کر کے اس خوشی کو ماتم میں تبدیل کر دیا جائے. ہوائی فائرنگ سے تو بالکل بند ہونی چاہیے. آپ ابھی دیکھیں پچھلے دنوں آپ نے شاید سنا ہو پتنگ بازی کی وجہ سے کتنی گردنیں کٹی ہیں پتنگ بازی کی وجہ سے. حالانکہ یہ یہاں بھی منایا جاتا ہے, میں نے سنا ہے یہاں بھی منایا جاتا ہے, اور ایک لوکیشن پہ منایا جاتا ہے جہاں پہ کوئی خطرہ نہیں ہوتا. اور یہاں پہ ہم نے نہیں سنا کبھی کسی کا ہاتھ بھی کٹ گیا, کسی کی گردن کٹ گئی, کسی کا سر پھوٹ گیا. لیکن وہاں پہ آپ نے دیکھا وہ پتنگ لوٹنے کے چکر میں کتنے لوگ اپنی ٹانگیں توڑ بیٹھتے ہیں, کتنے لوگ اپنی جو ہے وہ بازو توڑ بیٹھتے ہیں, کتنوں کی گردنیں کٹ جاتی ہیں, ہاتھ کٹ جاتے ہیں. تو یہ چیز جو ہے وہ بالکل مناسب نہیں ہے. اپنا بھی خیال رکھا جائے اور اپنے ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھا جائے. بہت زبردست. سر ماویلے آصف محمود صاحب یو نعت منگتا پیش کے, ایک نعت اگر آپ پیش کریں. جی انشاءاللہ. یو شی بدیسی کیٹ کو دا وڑ کی موٹر سائیکلان چلائی انڈر ایجی عمرونه کمی افغان ویلینګ هم پې کوي. نو دې حوالې سره هم لږ میسیج ورکړه چې د خپلو ماشومانو باندې نظر وساتئ. د ډېر زیات لکه ریسکي شی دی, وړوکې موټرسایکل به یې کور نه راوباسلې, اکثر کور ولته پته نه نو په کور کې داسې ځای کې موټرسایکل ودروي چبي داسې ځای کې ږدي چې هغه د ماشومانو د پونچ نه لږ لرې هغه چې کومه د بیا بهر چې راوباسي نو یو قسم بدماشي هم کوي چې یاره زه یم, او که چېرته ورته څوک مشر ووایي چې یاره هلکه مه کوه دا کار ښه نه دی, ځان ته به نقصان ورسوي, بل ته به ورسوي, نو بیا به هغه چې کومه ده داسې بیهیو کوي چې د مشر احترام به هم پکې نه, او ریزلټ بیا سوشل میډیا باندې کلیپونه راځي چې ډېر داسې مناظر دي چې سړی په سترګو باندې کتی نه شي, په ده چې دا دومره ډینجر شی دی چې لکه څنګه چې سړی ځمکې ته سي نو سر دی لګي, لکه سیفټي هم پکې نه. دا ستاسو بالکل ډېره زبردسته خبره چې کوم موټر سایکل دی ون ویلینګ او دا ډېر زیات خطرناک دی. دا ګاډی چې دی دې کې خو بیا د بچ کېدو چانس یې معمولي کې, موټر سایکل خو دوه ټایرونو دی هغې کې بالکل چې کوم دی گنجایش نشته. خو پرون زموږ کلي کې یو اکسیډنټ شوی دی جي, هغې کې خو خیر مشر سړی و 65 مشر کس و, هغه پکې وفات شوی دی, او دی غریب راته او بل کس د موټر دروازه کولاو کړې ده, دی هغه دروازه باندې ورغلی دی او دروازې نه هغه طرف ته سوزوکي ولاړو, هغه پاکستاني سوزکي ني, او هغې کې هغه وسپنه راوتې وه او هغه بالکل د سترګې ته تللی دی, هغه په ځای باندې ډیت شوی دی. تقریبا 65 سال تاج محل خان کا نوم و او مشر سړی و کنه, نو الله دې وبخي او الله دې هغې فیملی له صبر ورکړي. خو لکه ډېر زیات دا د پرون د روژه ماتې په ټایم کې دا لکه اوس دومره معمولي هغه چې هغې دروازه کولوله, که دې ته چېرته د سیفټي هغه پته وه نو هغې به ګتله چې یاره شاته سره روان دي کنه, هغې نه بد بې ګاډي دروازه کولوله. نو هلته کې دا سیفټي والا چې کیسه ده په دې باندې عمل درآمد بالکل نشته. آصف محمود صاحب
کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، ہاں کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی، اور مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی، قطاریں لگائے کھڑے ہیں سوالی، اور میں پہلے جب مدینے گیا تھا، میں پہلے جب مدینے گیا تھا، تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی، وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا، وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا، ابھی تک تصور تھا جس کا خیالی، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی، اور جو ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوا تھا، جو ایک ہاتھ نظر کرنے جو پوچھا ہے تم نے کہ میں
نظر کرنے کو کیا لے گیا تھا، تو تفصیل سن لو۔ تھا نعتوں کا ایک ہار، اشکوں کے موتی، درودوں کا گجرا، سلاموں کی ڈالی، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ دې کتونکو د دمې نه پس پروګرام کې هرکلی بینک آف خیبر ډېر زبردست آفر راوړی ستاسو دپاره سپیڈی ریمیٹنس تھرو بینک آف خیبر، کیونکہ بینک آف خیبر جانتا ہے کہ کوئی پردیس میں ہے مگر اس کا دل اپنے دیس میں ہے. نو هر یو ایکسچینج نه یو خو د نن نه به دا موږ سره واده کوئ چې ایلیګل چې کوم دا پیسې لیږل دي په هونډی باندې په غلطو ذریعو باندې هغه به نه کوو. دا ځان سره قوم سره او ملک سره دا بالکل چې دی نو غیر قانوني کار دی، دا ګناه دی، غلط کار دی. نو لیگل چینلز باندې او پیسې لیږو په بینکس باندې، په منی ایکسچینج باندې، مختلف ایپس دي چې لیگل دغه ګوره لیگل چینل باندې تاسو پیسې لیږئ، تاسو سره باید ټول عمر د دغه پیسو منی ټریل وي. هونډی والا سړی که تاسو نه وتښتېده بیا ورپسې ګرځئ نه پې کیس کولی شي، دغه پکې هم رسک دی. نو خیبر بینک چې تاسو په هر یو ایکسچینج پیسې لیږئ، خو صرف دا به وکړئ چې تاسو چاله پیسې لیږئ، خپل پیرنټس له لیږئ، خپل کور والا لیږئ، بچو له لیږئ، وروڼو خویندو له، ملګرو له، هغوی ته به ووایئ چې دغه پیسې تاسو د خیبر بینک په اینی چې کوم نزدیکي برانچ دی په هغې کې دا پیسې تاسو وصول کړئ. او چې کله دغه پیسې په خیبر بینک کې وصول شوي نو دا ایلیجیبل شوي تاسو چې کوم د دوی د ډیلی لکی ډرا ده هغې کې نه د نامونه دي، نور پکې هم چې کوم د ډېر غټ غټ نامونه دي پکې، د هغې تاسو برخه جوړېدی شئ. خیبر پښتونخوا خپله صوبه ده، خیبر بینک خپل بینک دی، خیبر ټي وي خپل ټي وي دی. خامخا خیبر بینک به سپورټ کوو او د دوی چې کوم دا پیسې خاصې هم لیږئ، خو اختر له چې کومې لیږئ نو هغه خامخا تاسو خیبر بینک کې د ډېر زبردست سروس دی. هر ځای کې په پښتونخوا کې په ټول پاکستان کې هر ځای کې برانچز شته، په هر کلي کلي کې په هر ښار کې ډېر زیات برانچونه شته او سروس چې کوم دی هغه تیز دی. په هغه ساعت باندې ودین سیکنډز تاسو ته چې کوم دی هغه پیسې میلاویږي. نو بینک آف خیبر د دې آفر نه فایده اوچته کوي، پیسې په هر یو ایکسچینج ولیږئ خو په بینک آف خیبر کې وصول کوي. انمول تا لیږلي دي اختر له پیسې که نه؟ نه سر، خو ما باید مخکې ویلې تاسو ته د ګفت د وجې مې لیږلي وي، بس نور مې نه دي لیږلي. صحیح. نو کتونکو پروګرام دی مرحبا رمضان، په دې کې چې کوم دی زمونږ نن میلمانه چې کوم وو علي کاری محمد صاحب او آصف الکاری محمد صاحب او آصف محمود صاحب. ډېر زبردست پروګرام وشو، ډېر مونږ چې کوم دی نو نن او په دې ټایم باندې هم موږ نن پوه نه شو چې څه خو په آخر کې چې کوم دی نو الکاري محمد صاحب ته وایي چې لکه که څه پیغام لرئ تاسو که نه د پروګرام په آخر کې زموږ د کتونکو دپاره. جی بالکل، دا پیغام ده چې رمضان نه بعد خپل معاملات دغه غوندې وساتئ، روټین دغه غوندې وساتئ. صحیح ده بیک ټو ورک شي سړي ته بیا لږ ټایم نه میلاویږي، خو کم از کم چې که تا اول یوه پره تلاوت کوو نو د رمضان نه بعد دا دپاره وکړه، د لمنځونو اهتمام وکړه چې یاره په جمع نه پاتې نه شي. د څنګه چې په رمضان کې سړی خپلې غصه کنټرول وه او د ثواب په نیت باندې د خپلوانو سره ښه کار کو، نو د عید نه بعد هم دا شیزونه جاري وساتئ. انشاءالله د دې به تاسو ته اجر میلویږي. دا شیزونه د رمضان سره ریلیټډ نه دي، رمضان نه بعد هم په دې باندې ته عمل کولی شي او انشاءالله د دې به تا ته اجر میلویږي. ډیره مننه الکاري محمد صاحب، ډیره مننه انمول. نن په ټایم باندې پوه نه شو، د پروګرام ټایم چې کوم دی هغه بس پای ته رسي. نو د پروګرام اخر کې به موږ ځو آصف محمود ته چې آصف محمود صاحب هدیہ عنایت پیش کریں گے اور زه
او انمول د بل مرحبا رمضان پورې ستاسو نه اجازت غواړو. تاسو آصف محمود صاحب نعت رسول مقبول واورئ. موږ ته اجازت راکړئ. د الله په امان. بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے. بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے. کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے. کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے. اور اگر جانا اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا تو مکینے گنبد خضرا کو حال دل سنائیں گے. تو مکینے گنبد خضرا کو حال دل سنائیں گے. کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے. اور قسم اللہ کی قسم اللہ کی قسم اللہ کی ہوگا وہ منظر دید کے قابل
قسم اللہ کی ہوگا وہ منظر دید کے قابل قیامت میں رسول اللہ جب تشریف لائیں گے قیامت میں رسول اللہ جب تشریف لائیں گے کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے بڑی امید ہے سرکار قدموں